السلام علیکم ملګري، نن بیا د یوې نوې ویډیو سره په چینل باندې حاضر یم. په سکرین تاسې وینئ چې یو کیبورډ ده. کیبورډ شیزه کی ز اردو لیکم و دا پوس انګلیش ته ډایرکټ اړوي. داسې نمونه کیبورډ به میژ سرنګ استعمالوي، سرنګ به ډاونلوډ کوي. ډاونلوډ کولو دپاره به تلوډ شي پلی سټور ته. پلی سټور شي به ولیکئ جی بورډ کیبورډ، دا به اوپن کوي، ډاونلوډ به یې کوي. مو سره ډاونلوډ ده، دا به اوپن کوي. اوپن کولو نه بعد به فرست سټیپ انیبل ان سیټینګ دا به ووایئ. دلته به جیبورډ اوکې کوي. بیا ټو سټیپ بیا به سلیکټ انپټ په ووایي. بیا به جیبورډ ته چیک ورکړي ډون. ایس به میژ لوډ شي وټساپ ته. وټساپ شیزه کسه دا مې خلوص کړو. میسج چې مې ولیکل دا 3 ډاټ مې وویل. بیا مې ټرانسلیټ وویل. بیا ایس کسئ که نه 2 پټۍ راغلې. دلته لینګویج مې ورته چویس کړو، انګریزي و اردو وینې. دا مې ولیکل بھائی آپ مجھے صاف کہو کہ آپ نے جو کہا وہ ٹھیک ہے وینې. انګلیش ته ډایرکټ وړول ومې لږل. داسې نمونه د هرې ژبې تاسې ټرانسلیټ کړای شئ ډایرکټ. دلته بیا ټرانسلیټ ورته ووایه. بیا وینې اسم انګلیش پشې لیکه پوس یې دای اردو ته اړوي. انګریزي اردو نه علاوه نره زباني نشته پشې. تاسې دا ډاونلوډ کوئ، انسټال یې کوئ او چیک یې کوئ چې کوم خپل د مرضۍ چویس لینګویج وي هغه پشې ایډ کوئ او ټرانسلیشن په سوکه طریقه سره وکړئ. دا وه د نن ویډیو. او چینل سبسکرایب کوئ او لایک یې کوئ او نورې ملګري سره یې شیر کوئ.